دا وخت زه موجود یم په د کوړک کلی کې چې دا د کوړک کم مخکې چې پل ورته وشی او هغه پل چې کم دی د هغې حالات ډېر زیات کمزوري شوي دي. تاسو وینئ چې مخامخ دا بالکل راغورځېدو والی دی. په دې کې لکه هېڅ نشته، څه وخت هم د دې نه د غټې حادثې سبب جوړېدی شي. نو دا ما مخامخ تاسو ته دا پل خو جي دا خو اوس نوی شروع شو دی، خو د دې نه هم هغه ټیکهدار تښتېدلی دی او هغه پل چې کم دی هغه دغه شانتې پاتې کړی دی. داسې زه تاته د دې چې دا اینې چې دا کډه خو به تاسو ته جوړ ښکاري په دې کې، خو د دې دا سایډونه دې ته چې کوم مونږ ګورو که نه شي، نو دا ډېر زیات کمزوری شوی دی. دا خاورې مورې ټولې بیدلې دي دغه طرف نه، او دا څه وخت هم د حادثې شکار جوړېدی شي، مسله جوړېدی شي. دغه سیټه هم تاسو کتلی شئ. خدای دې خیر کړي، الله دې خیر ته ورسوي. دا پول د ولسوات وخت آباد دی او د ډېرې زمانې نه، تقریبا د 55-60 نه، او دا د په 2009 کې د دهشتګردۍ په وخت کې دا پول شکار شو د دهشتګردۍ. تر اوسه پورې د دې پول باندې چا سه هېڅ قسم نسه نوټه سکشن دا نه دی اغوستی. درې پېرې د دې ټینډر وشو، په دې باندې کار ونه شو. اوس هم په دې باندې دې ټیکهدار صاحب خپلی روپۍ لګولي دي او هغه ته لا بیل نه دی پاس شوی، او هغه د خپل لوښي لرګي سامان یې واغست او د دې ځینه لاړ لاړو. زه حکومت پاکستان ته دا خواست کړو، دا خو جرنل روډ دی، د چینا پورې په دې باندې ټریفک دی، دا ګاډو احمد او راب. نو برای مهرباني زه حکومت ته دا عرض کوم، دا سوال کوم. زه مازور انسان یم، ډېر څلوېښت لکه روپۍ نه جوړېږي که نه، دا به ما سیدا به ما کړی وم. دا تاسو وینئ دوی په خپله باندې هم خو دی هم ښه کمزور نه دی، ښه کافي زورور انسان دی جی. الحمدلله نه کېږي په 55 لکه نه کېږي، نه کېږي نه کېږي که نه ما به لګولی. صحیح بالکل بالکل. او زما جو په دې کنډیشن کې وا صحیح 2009 کې نه صاحبات خپل الله صحیح. نو بس الله ته جوړو، الله ته فریاد کو صحیح. الله دې رحم وکړي. دا وخت نه تاسو چانه کوي چې دا پول جوړ شي، داسې وشي. نو دا زه د خپل ملک د مشرانو نه مشرانو نه اریګیشن ولا نه یاله نور داسې نه نه چې ولا نه صحیح بالکل. دا بلا مخمی دي زما رامونه دا یو غټه کیده.